چیرته دی نو کوم چیر راغله جلال آباد راغلی زو کندهار ته تم پلار مریض دا پختنه ده ما پلار مریض ده ما اولاد ملاکه چاندانی جوړی مونږ ته ټول اورد دا سره قصاص لپاره د غلو نه ساتو ما ته دې دې لپاره کوم بخښنه ورکې په دوړو سترګو سره دا پنځه سو افغانۍ اته دې پلار ته چوړی دوه پنار سره پاتې دي چې پلار ته مې دوا او دارو په باندې وخت نه د ما اولاد دوا ارزښت نه لري ها هر څه دې سره وړي ما سره بیماری کوي ځکه زه په مخه کې سید صاحب واطا واطا دا دا من څومره خيار غليو زه خو شکر الله دم نه زه چې شکر ته هغه دی او بل پاتک او خدای دې وکړي چې دا شغاله نه ما سره نور هیڅ پیسې پاتې نه دي هغه کې پولیس وی نو شغالانه پښان په عمل نه کوي صاحب خیرت خو وی راپور اغله د پسمه کې د شورشان فراتون درل شوی دی او دا تلشی پوسه ده ستاسو څخه ډیره مننه مهرباني وکړه په دې داسې ورځ راوړی چې په دې سړک باندې هیڅ شغالان پاتې نسی د شغالان پرځای موږ د خاصې صادق پولیس ته اړتیا لرو او بخیر سره